بهلوله دغه نوې غزل ټولو ملګرو ته ډالۍ کومه چې ارشاد ډک د ارمانونو وي ځیګر د مسافرو په پردي وطن کې څه به وي اختر د مسافرو مسافرو ته دې ډالۍ وي ټولو ملګرو مسافرو ته دې ډالۍ وي چې ډک د ارمانونو وي ځیګر د مسافرو پردي وطن کې څه به وي اختر د مسافرو کال تیر شي او کال راشي یو ذره خوشحالي نه وي کال تیر شي او کال راشي یو ذره خوشحالي نه وي غمونو کې تیریږي ژوند اکثر د مسافرو ډېر ښه دی یاره حقیقت او رښتیا مسافري خو د عذاب یوه ټوکړه ده ویښته پکې سپینېږي څومره زر د مسافرو ډېر ښه دی یاره رښتیا مسافري خو د عذاب یوه ټوکړه ده ویښته پکې سپینېږي څومره زر د مسافرو تنکي تنکي ځوانان پکې بې وخته بوډاګان شي چې کلي ته راځي کم وي نظر د مسافرو ډېر ښه دی یاره او سرتاج ډېر خوشحاله شي مړې هیلې یې ژوندی شي چې کله کله اخلي څوک خبر د مسافرو ډېر ښه دی یاره سرتاجه خوشحالۍ نه په جامو کې نه ځایږي چې کله کله اخلي څوک خبر د مسافرو ډېر ښه دی پردي وطن کې څه به وي اختر د مسافرو ډېر ښه او دغه بل نوی غزل دی چېرته داسې لیکل ما نه و کړي په دې ګروپ کې ملګرو په دې روژه باندې شعرونه مې کتلي وو نو داسې مې نه دي کړي کیدای شي دا ردیف او قافیه دا ردیف یم د چا خو بس یې دی نو اوس مونږ په هم دغه لیکل وکړو چې ماښام له د روژې اخیری شپه ده او روژه ده راډکه مې د صبر پیمانه ده او روژه ده دا ځکه مې په شعر کې ګلورین خیالونه نشته تاله مې د خیالونو میکده ده او روژه ده ډېر ښه دی دا ځکه مې په شعر کې ګلورین خیالونه نشته تاله مې د خیالونو میکده ده او روژه ده دا ښار د رنګینو دی د سیالۍ لایق یې نه یمه په لاس کې مې د ژوند ماته شیشه ده او روژه ده ډېر ښه دی دا ښار د رنګینو دی د سیالۍ لایق یې نه یمه په لاس کې مې د ژوند ماته شیشه ده او روژه ده سبا له به اختر وي لوی واړه به خوشحالیږي سبا له به اختر وي لوی واړه به خوشحالیږي او راغلی مې په زړه د غم چپه ده او روژه ده ډېر ښه دی اختر له خلکو نوې پیشندارې جامې وکړي په غاړه مې د کال زړه جوړه ده او روژه ده اختر له خلکو نوې پیشندارې جامې وکړي په غاړه مې د کال زړه جوړه ده او روژه ده ډېر ښه دی اختر دی او کنه چرته محشر دی حق حیران یمه په ما باندې د ورځ ډېره اوږده ده او روژه ده اختر دی او کنه چرته محشر دی حق حیران یمه په ما باندې د ورځ ډېره اوږده ده او روژه ده بچي د لاسه کوم چې دا اختر خو د روژو دی غربت راله په جیب یې ښه د خپه ده او روژه ده پخپو کې ورته ناست یمه بخښنه ترېنه غواړمه نور څه دي خو مورجان مې اساسه ده او روژه ده پخپو کې ورته ناست یمه بخښنه ترېنه غواړمه نور څه دي خو مورجان مې اساسه ده او روژه ده مونځ د اختر وشو خلکو ګړې بړې وکړې زمونږ د خوارانو خو روژه ده او روژه ده مونځ د اختر وشو خلکو ګړې بړې وکړې او زمونږ د خوارانو خو روژه ده او روژه ده سرتاجه تا غزل کې عکاسي د ژوندون وکړه سرتاجه تا غزل کې عکاسي د ژوندون وکړه خوږه دې د غزل هره مصره ده او روژه ده راډکه مې د صبر پیمانه ده او روژه ده
سرتاج صاحب دغه نوې غزل دی چې ارشاد. صمیم صاحب ته او ذاکر ساحل صاحب ته دې هم ډالۍ وي چې ما چې کیسه د مینې بیا وکړه یارانو ما پورې خندا وکړه. ما چې کیسه د مینې بیا وکړه یارانو ما پورې خندا وکړه. زما په عشق پورې ښه وخاندل زما په عشق پورې ښه وخاندل او دننه زړه کې مې ژړا وکړه. دوی ته حاصل دي خپلې خپلې مینې دوی ځکه دا رنګې ادا وکړه. ډېر ښه دی یاره، ښه شعر دی، بیا ووایه. دوی ته حاصل دي خپلې خپلې مینې دوی ته حاصل دي خپلې خپلې مینې دوی ځکه دا رنګې ادا وکړه. د زرو قدر د زرګر سره وي د زرو قدر د زرګر سره وي دغه ټپه ځان سره ما وکړه. او رښتیا مې ووې د ساحل په غاړه رښتیا مې ووې د ساحل په غاړه ما نه خطا وشوه او ما خطا وکړه. او ته خو رښتونې بې ریا سړی وې ته خو رښتونې بې ریا سړی وې او تا ولې داسې ناروا وکړه. یاره ډېر ښه شعر دی یار. او بهلوله غلی شوم درانه خلک وو بهلوله غلی شوم درانه خلک وو د خدای د نوره مې حیا وکړه. ښه غزل دی یاره. ټولو ملګرو ته دې ډالۍ